پوهه یا وزګارو خلکو وکړه مینه مونږه غوندې خوارو خلکو ډېر ښه یا ناپوهه یا وزګارو یا ناپوهه یا وزګارو خلکو وکړه مینه مونږه غوندې خوارو خلکو وکړه دا په لار خلکه بس زری زری شو زندګي ګوره بېلارو خلکو ډېر ښه یا ډېر ښه دی دغه ګوره دغه ښه اندازې که نه هغه ګل منیر روډ دا وکړه ولې نه وکړه یاره زری زری شي چې رڼا ته رسي لمر ته رسي ستوري د سختو نه تېرېږي چې سهار ته رسي زری زری شي چې رڼا ته رسي لمر ته رسي ستوري د سختو نه تېرېږي چې سهار ته رسي چې نښه وي مین کوڅه د جانان وپېژني په مات ټیکري په درک سړی ګودر ته رسي غر د پیریانو خاپیری د توراوانو رسي زمونږ د مینې قصه سر خوري چې سر ته رسي غر د پیریانو خاپیری د توراوانو ورسي زمونږ د مینې قصه سر خوري چې سر ته رسي هغه د غرونو لیونۍ به پکې څوک پیژني دنیا به نور وي صابر چې پیښور ته رسي ته د صابر زړه دردوې تاله مزه درکوي ما سره غم دی چې هزار ستا نظر ته رسي ګرانو ملګرو سلامونه ستاسو ملګری نیازک خان یم ادبي خپرونه د وصال مازیګر دی او د وصال مازیګر زمونږ په ښکلي ملاکنډ کې او په ملاکنډ کې په جبڼ کې دی زمونږ ډېر ګران ملګري ګل منیر روډ د بهر نه راغلی دی او بیا کینګرګلی بونیر او بیا مونږ چې اکثر ذکر کوو چې زه کینګرګلی ته راغلی مونږ د کینګرګلی خلک او بیا په تېره تېره باندې زمونږ دغه ملګري که د ټول بونیر دی خو دغه په مونږ ډېر ګران دي ما ته اوس هم هغه خبره را یادېږي چې یو وارې د منیر بونیري نه مې یو خپرونه ریکارډ کوله نو ما وی چې د منیر سره ناست یم د کینګرګلی غر دی او دلته د ملګرو سره راټول شوي نو چې کله هغه خپرونه پای کېږي نو منیر راته وایي چې نیازک خانه ګوره زه د نانسیر یم زه د کینګرګلی نه یم حالانکې دغه نانسیر او دغه کینګرګلی ټول په بونیر کې راځي خو بیا هم زموږ په خوله او زموږ په زړه باندې به د کینګرګلی هغه ذکر ډېر ډېر و نو خوشحاله یم چې ګل منیر رور مختار حیران دیناوت خان واحد رحمان سبزلي مجبورو منیر بونیری دوی د بونیر د دنګو غرونو نه را روان شو دلته زموږ سره واسیر ناست دی زما ډېر ګران ملګری خوږ ملګری خالد سنگر مې هم ترڅنګ دی واسیر هم را سره دلته ناستې کوي نو غواړو دغه لمر په څو ساعتونو کې زه دا بار بار وایم چې دغه بیا په دغې غرونو پناه کېږي لاړ دغه لمر زیړ شوی دی نو غواړو چې د دغې نه مخکې زمونږ دا سره مختار حیران ناست دی د هغه ترڅنګ منیر بونیری ناست دی خالد سنگر ناست دی سبزلي مجبور ناست دی دا شاعران دي او دا موږ به واورو چې د دوی نه خواږه خواږه شعرونه واورو نو راځئ په شریکه باندې د وصال په مازیګر کې دوی ټول اورو او خوندونه ترې اخلو په ښکلي جبڼ کې مړه نورې دا تجربې مه کوه یاره د خندا تجربې مه کوه او هسې نه په ګپ ګپ کې مې وبیلي هسې نه په ګپ ګپ کې مې وبیلي مه کوه په ما تجربې مه کوه هسې نه په ګپ ګپ کې مې وبیلي مکه و په ما تجربې مکوه او ته وایې دروغ دی خدای دې وکړي خو ته وایې دروغ دی خدای دې وکړي خو ما باندې رښتیا تجربې مکوه او دا د جدایي تجربه ډېره وه ګل منیر ته ډالۍ ما دا یو دغه والی که نه چې دا د جدایي تجربه ډېره وه مړ به شمه بیا تجربې مکوه نه به خاندم زه سنگر خیر دی خو نه بخاندم زه سنگر خیر دی خو ته خو د جړه تجربې مه کوه په یادونو یادولو به د کاره وځو ته که ته نه وځې نو موږ به د دې ښاره وځو او په مات زړګي نازړه قدم د ارمانونو سره ته څه خبرې چې د کلي نه د یاره وځو ډېر خیار دا بیا ووایه په مات زړګي نازړه قدم د ارمانونو سره زړګی مې ټک شو چې د کلي نه د یاره وځو داسې به وي خپله غریبه ورځ مې ولیده نو ومې ژړل خپله غریبه ورځ مې ولیده نو ومې ژړل تا له درتلل ګران دي نو موږ به د قطاره وځو ډېر خپله غریبه ورځ مې ولیده نو ومې ژړل تا له درتلل ګران دي نو موږ به د قطاره وځو ډېر ښه شعر دی ډېر ښه
په دې سر څه کوې په لاس خپو او زړه څه کوې چې ټول کارونه په الله کوې نو ته څه کوې په دې سر څه کوې په لاس خپو او زړه څه کوې چې ټول کارونه په الله کوې نو ته څه کوې او ته خو غینه کې د شپې هم له سترګو نه کوزوې مطلب مې دا دی چې مغرور ته رانجه څه کوې ته خو غینه کې د شپې هم له سترګو نه کوزوې مطلب مې دا دی چې مغرور ته رانجه څه کوې او زه درته اورم زه درته ناست یم که نه غږ دې خوږ دی اورمه دی زه درته ناست یم که نه غږ دې خوږ دی اورمه یې یو روغ ته وغږېږه مړه زر کاڼه څه کوې نفرتونه د انسان راغورځېږي تندرونه د اسمان راغورځېږي نفرتونه د انسان راغورځېږي تندرونه د اسمان راغورځېږي چا وجلی ورله زوی په اعتبار کې پلار یې ځکه د خفګان راغورځېږي چا وجلی ورله زوی په اعتبار کې پلار یې ځکه د خفګان راغورځېږي بس یو دوه خوږې خبرې ورته وکړه پښتانه ډېر په اسانه یو دوه خوږې خبرې ورته وکړه پښتانه ډېر په اسانه راغورځېږي ځینې خلک د خپل ځانه ګټه وکړي ځینې خلک د خپل ځانه راغورځېږي ځینې خلک د خپل ځانه ګټه وکړي ځینې خلک د خپل ځانه راغورځېږي سبزري دلته کې ژوند تېرول ګران دي ارمانونه د ارمان راغورځېږي منمه چې په دې خو به وزګار سړی پوهېږي او زما په شاعرۍ خو به د کار سړی پوهېږي منمه چې په دې خو به وزګار سړی پوهېږي زما په شاعرۍ خو به د کار سړی پوهېږي او دا یو نیمه خبره څوک د قام په منځ کې نه کوي دا یو نیمه خبره څوک د قام په منځ کې نه کوي نادانه اشاره باندې هوښیار سړی پوهېږي دا شعر پکې منیر ته ډالۍ چې بل شعر مخکې وایي چې دا یو نیمه خبره څوک د قام په منځ کې نه کوي نادانه اشاره باندې هوښیار سړی پوهېږي او دا شعر پکې تا ته ډالۍ چې زما په لاس کې نه وي نو په شمار دی نه پوهېږم زما په لاس کې نه وي نو په شمار دی نه پوهېږم دولت ستا په شمار خو به مالدار سړی پوهېږي زما په لاس کې نه زما په لاس کې نه نو په شمار دی نه پوهېږم دولت ستا په شمار خو به مالدار سړی پوهېږي او شعر دی پکې چې په مینه کې د زړه د درد خواږه رانه وانخلي په مینه کې د زړه د درد خواږه رانه وانخلي د دې درد په خوږو د دې بیمار سړی پوهېږي په مینه کې د زړه د درد خواږه رانه وانخلي د دې درد په خوږو د دې بیمار سړی پوهېږي سنګره ستا غم د کمینه دی دا سبل نمونه غم دی ستا غم د کمینه دی دا سبل نمونه غم دی او سنګره ستا په غم بستا غمخوار سړی پوهېږي د ګلونو مې خپې ځکه کېښودې زړګي او ما که دا نه کولی ته پاتې کېدې زړګیه ما هغې مخ ته خدای ګستا د یاري نشو کتی ما هغې مخ ته خدای ګستا د یاري نشو کتی ما که کتلی وی جو ته مینېدې زړګیه ته د دې خلقو په نیتونو باندې څه پوهېږدی ته د دې خلقو په نیتونو باندې څه پوهېږې لکه ماشوم به د هر چا نه تاوېدې زړګیه مختار ته مه وایې چې چپ شه موږ د خوبه وځو ته چې مین وې ته به څومره جړېدې زړګیه پویه یا وزګارو خلکو وکړه مینه مونږ غوندې خوارو خلکو یا ناپوهه یا وزګارو خلکو وکړه مینه مونږ غوندې خوارو خلکو وکړه دا په لار خلکه بس زری زری شو زندگی ګوره بېلارو خلکو ډېر ښه دی ووایه نوي ووایه بېګاني ووایه بېګاني خو دا دي چې حالات بدلیږي چې په مونږ ورځې ښې رانلې حالات بدلیږي خو په مونږ ورځې ښې رانلې او ډېرې وعدې دې وې جانانه په یوې رانلې تا به زما د ارمانونو نه اوس څوک خبروي تا به زما د ارمانونو نه اوس څوک خبروي زما سنبال سنبال قصې تا ته په خولې رانلې او چا درته ښې زما د ستړي ژوند قصې کړي دي چا درته ښې زما د ستړي ژوند قصې کړي دي او هغه چې تله یې تر ننه بیا په دې هغه د هر چا ګناهګار هغه وراني زما ستا هغه د هر چا ګناهګار هغه وراني زما ستا د سړیتوب ژوند ورک شه بیا هغه غرمې رانلې
تا به زما په تپوسونو ځان وجلی وې تا به زما په تپوسونو ځان وجلی وې خو تا به زما په تپوسونو ځان وجلی وې خو د تندي کرښې دې او زمونږ لاس له پیسې رانهلې دا بیا ورته وایا تا به زما په تپوسونو ځان وجلی وې خو د تندي کرښې دې او زمونږ لاس له پیسې رانهلې ته د مختار د زړګي وتی نه یې خیرې نه یې ته ځان باچا ګڼې زمونږ خولې له خیرې رانهلې کله وایي زړه مې او کله وایي هیڅ مې نه یې زه به ځان وجنم ستا د دې منافقت تلاسه کله وایي زړه مې او کله وایي هیڅ مې نه یې زه به ځان وجنم ستا د دې منافقت د لاسه او چا مې شپېلۍ په تندي ایښې خو د خپلې نه وړم ډېر تاواني شوم د دې یو پښتون ادب تلاسه ډېر ښه چا مې شپېلۍ په تندي ایښې خو له خپلې نه وړم ډېر تاواني شوم د دې یو پښتون ادب تلاسه یو خواته خپلوان د کاره وتی دي بل خواته یاران د کاره وتی دي څوک د خپل ماتښتو نه خبر نه دي او جواکداران د کاره وتی دي څوک د خپل ماتښتو نه خبر نه دي او جواکداران د کاره وتی دي او ځینې جنکۍ اوس د کار شوي خو ځینې هلکان د کاره ځینې جنکۍ اوس د کار شوي خو ځینې هلکان د کاره وتي دي او اوس چې په تا راشي تا ونه خندئ ستا هغه پیریان د کاره وتي دي او ګوره سبزلي پکې مزې وکړې چا وي شاعران په خوله یوه ویل په زړه کې نورې ساتل قسم په خدای که ماله دا منافقت راځي په خوله یوه ویل په زړه کې نورې ساتل قسم په خدای که ماله دا منافقت راځي او ما هم په لپه کې راوړې د تمام وریځ ما هم په لپه کې راوړې د تمام وریځ ستا که په یو خال کې دا ستوري امانت راځي ډېر ښه دی معلومیږي چې بیخي لیونی کېږم دی چې خواله نه راځي لیونی کېږم او په ورتلو زما د تود محفل نه پاسي په ورتلو زما د تود محفل نه پاسي دی چې دا ظلم کوي لیونی کېږم په ورتلو زما د تود محفل نه پاسي چې دی دا ظلم کوي لیونی کېږم په آرام یوه لحظه کې ناستی نشم په آرام یوه لحظه کې ناستی نشم ستا یادونه مې چیړي لیونی کېږم او د پښتون ولس د درد چغې راخیږي د پښتون ولس د درد چغې راخیږي دغه چغې ما سیزي لیونی کېږم رانه سوال کېږي او نه راله مینت راځي نه رانه سوال کېږي او نه راله مینت راځي ډاډه په دې یمه چې چل د محبت راځي یوه چینه د خو مېرمن د بدبختۍ واخلمه موږ له ترې زهر راځي تاسو له شربت نه رانه سوال کېږي او نه راله مینت راځي ډاډه په دې یمه چې چل د محبت راځي یوه چینه د خو مېرمن د بدبختۍ واخلمه موږ له ترې زهر راځي تاسو له شربت اس مې پل کې مې خدای شته که یو کس پیژني زما یاران به ما زما د مرګ نه پس پیژني ډېر خیال په ناست محفل کې مې خدای شته که یو کس پیژني زما یاران به ما زما د مرګ نه پس پیژني او دا کاڼه خلک نه سازونه نه سندرې اوري دا ړانده خلک نه غانټول او نه نرګس پیژني دا ما چې وکړه د ځان دا بې حرمتي ډېره وه مرګه راځه که نه بس دومره زندګي ډېره وه منیر که هر څو په تن غر و په زړه سندانو خو بربادۍ له د یوې جینۍ ځواني ډېره مینه هر څوک کوي خو ما شان لیونتوب څوک نه کوي او زه یې چېړلی یم اوس په رانه خوب څوک نه کوي سحر به سکول ته ماسپښین به مزدورۍ له تلمه سحر به سکول ته ماسپښین به مزدورۍ له تلمه څنګه چې ما کړی دی داسې ماشومتوب څوک نه کوي ډېر ښه دی از نه یې چې غوښې پرې له ځانه خورې رزق لکه کارغه له ډېرانه خورې او دا زما د پلار نیکه هډوکي دي څنګه به یې رانه داسې په اسانه خورې دا زما د پلار نیکه هډوکي دي څنګه به یې رانه داسې په اسانه خورې او غلا دې د زړه وکړله ما ولیدې ولې قسمونه مسلمانه خورې تا په یو بې ننګه باندې ننګ کړی ته خو به ټکرې منیر جانه قاریه کې د ځنګل لیونی نشته پښتو شته خو مکمل لیونی نشته دنګه ونه ببر سر او برندې سترګې په بونیر کې داسې بل لیونی نشته خبره د
غنم نه تر جنت پورې کېده د زخرونه شورو و تر شربت پورې کېده او الله په دې پوهېدو چې داسې بل نه پیدا کومه دا ځکه دروازه د نبوت پورې کېده الله په دې پوهېدو چې داسې بل نه پیدا کومه دا ځکه دروازه د نبوت پورې کېده او هغه سړی مین شو ولې بل شانې مین شو چې ټوقه به د چا په محبت پورې کېده هغه سړی مین شو ولې بل شانې مین شو چې ټوقه به د چا په محبت پورې کېده د هوس تندغرو خپلې تندې ماتولې یو خار کې مینه تش تر خپل جت پورې کېده او هغه سړی مې نن په ډک بازار کې په سوال ولید خندا چې به یې زمونږ په غربت پورې کېده میا ته یې وکم که لاړ شم ملا ته یې وکم چې ته مې نه یېرېږې دا خبره چاته وکم چې ستا وربلې تار په تار کو ستا خال یې وران کو چې اوس باران ته خیرې وکم که هوا ته ستا وربلې تار په تار کو ستا خال یې وران کو چې اوس باران ته خیرې وکم که هوا ته وکم زما په خپلو بچو داسې ډوډۍ سود نه کېږي کومې ډوډۍ پسې چې شوکه وکم ما ته وکم زما په خپلو بچو داسې ډوډۍ سود نه کېږي کومې ډوډۍ پسې چې شوکه وکم ما ته وکم ته سبزلي زما د ژوند داسې ملګری یې چې تاله چې راشم نو ټولې قیسې تا ته وکم معلومیږي چې بیخي لیونی کېږم دی چې خواله نه راځي لیونی کېږم او په ورتلو زما د تود محفل نه پاسي په ورتلو زما د تود محفل نه پاسي دی چې دا ظلم کوي لیونی کېږم په ورتلو زما د تود محفل نه پاسي چې دی دا ظلم کوي لیونی کېږم په آرام یو لحظه کې ناستی نشم په آرام یو لحظه کې ناستی نشم ستا یادونه مې چیړي لیونی کېږم او د پښتون ولس د درد چغې راخیږي د پښتون ولس د درد چغې راخیږي دغه چغې ما سیزي لیونی کېږم پرمه که قسم ربا نه به یم اګرم ربا تل د چا په یاد کې مې زی د سترګو نم ربا او زه تې قربانېږم دی کوي ستم ربا زه تې قربانېږم دی کوي ستم ربا نور څه درنه نه غواړم یو صنم ربا او توانې د زغم نه لرم توانې د زغم نه لرم مره کوه غم ربا لا په دې پوهېدو چې داسې بل نه پیدا کومه دا ځکه دروازه د نبوت پورې کېده او هغه سړی مین شو ولې بل شانې مین شو چې ټوقه به د چا په محبت پورې کېده هغه سړی مین شو ولې بل شانې مین شو چې ټوقه به د چا په محبت پورې کېده د هوس تندغرو خپلې تندې ماتولې یو خار کې مینه تش تر خپل جت پورې کېده او هغه سړی مې نن په ډک بازار کې په سوال ولید خندا چې به یې زمونږ په غربت پورې کېده دا ډېرو په ډېرو لیوني خوشحالېږي تاسو ټول نه تو دغه ځای کې د شاکانه بیا ځګې ډک کنه دې ځای کې ته ترنم چغې ووهه ترنم کې ویاو چاو بانک شروع کړ بانک راواغستو بیا بس کا ته به پکې وامه وای دې کنه کار کوي زه به خپل کار کوم زر شروع کړ دا خبرې راځي خدای دې دل په مټ کې ټک کوي وای چې میا ته یې وکم که لاړ شم ملا ته یې وکم چې ته مې نه یېرېږې دا خبره چاته وکم چې ستا وربلې تار په تار کو ستا خال یې وران کو چې اوس باران ته خیرې وکم که هوا ته ستا وربلې تار په تار کو ستا خال یې وران کو چې اوس باران ته خیرې وکم که هوا ته وکم زما په خپلو بچو داسې ډوډۍ سود نه کېږي کومې ډوډۍ پسې چې شوکه وکم ما ته وکم زما په خپلو بچو داسې ډوډۍ سود نه کېږي کومې ډوډۍ پسې چې شوکه وکم ما ته وکم ته سبزلي زما د ژوند داسې ملګری یې چې تاله چې راشم نو ټولې قیسې تا ته وکم یو خواته خپلوان د کاره وتې دي بل خواته یاران د کاره وتې دي څوک د خپل ماتښتو نه خبر نه دي او جواکداران د کاره وتې دي څوک د خپل ماتښتو نه خبر نه دي او جواکداران د کاره وتې دي او ځینې جنکۍ اوس د کار شوي خو ځینې هلکان د کاره ځینې
جنکۍ اوس د کار شوي خو ځینې هلکان د کاره وتي دي او اوس چې په تا راشي تا ونه خندی ستا هغه پیریان د کاره وتي دي او ګوره سبزلي پکې مزې وکړي چا وي شاعران په تا راشي تا ونه خندی ستا هغه پیریان د کاره وتي دي ګوره سبزلي پکې مزې وکړي چا وي شاعران د کاره وتي او نفرتونه د انسانه راغورځېږي تندرونه د اسمانه راغورځېږي نفرتونه د انسانه راغورځېږي تندرونه د اسمانه راغورځېږي چا وجلی ورله زوی په اعتبار کې پلار یې ځکه د خفګانه راغورځېږي چا وجلی ورله زوی په اعتبار کې پلار یې ځکه د خفګانه راغورځېږي بس یو دوه خوږې خبرې ورته وکړه پښتانه ډېر په اسانه یو دوه خوږې خبرې ورته وکړه پښتانه ډېر په اسانه راغورځېږي ځینې خلک د خپل ځانه ګټه وکړي ځینې خلک د خپل ځانه راغورځېږي ځینې خلک د خپل ځانه ګټه وکړي ځینې خلک د خپل ځانه راغورځېږي سبزلي دلته کې ژوند تېرول ګران دي ارمانونه د ارمانه راغورځېږي او د ګل منیر ځینو هغه غزل به ورته په ترنم کې ووایم چې کله کله یار نه دی دا هم سړی وژني کله انتظار نه دی دا هم سړی وژني کله انتظار نه دی دا هم سړی وژني څو ورځې دې تېرې کړې څو ورځې دې پاتې شوې څو ورځې دې تېرې کړې څو ورځې دې پاتې شوې دا د ګوتو شمار نه دی دا هم سړی وژني کله انتظار نه دی دا هم سړی وژني او د ګل منیر ځینو هغه غزل به ورته په ترنم کې ووایم چې کله کله یار نه دی دا هم سړی وژني کله انتظار نه دی دا هم سړی وژني کله انتظار نه دی دا هم سړی وژني څو ورځې دې تېرې کړې څو ورځې دې پاتې شوې څو ورځې دې تېرې کړې څو ورځې دې پاتې شوې دا د ګوتو شمار نه دی دا هم سړی وژني کله انتظار نه دی دا هم سړی وژني نه دی و خلک دا ما کوئ خلک دا ښه نه دی کله اعتبار نه دی دا هم سړی وژني کله انتظار نه دی دا هم سړی وژني کله کله رور سړی او کله کله بل سړی کله کله رور سړی او کله کله بل سړی کله کله پلار نه دی دا هم سړی وژني کله انتظار نه دی دا هم سړی وژني ستړی کور ته راشم او ستړی ستړی پاتې شم ستړی کور ته راشم او ستړی ستړی پاتې شم خانه ستا بیګار نه دی دا هم سړی وژني کله انتظار نه دی دا هم سړی وژني یا سبزلي ستړی شوې دی غزل لدا پورا یا سبزلي ستړی شوې دی غزل لدا پورا
مړه دا معیار نه دی دا هم سړی وجني کله انتظار نه دی دا هم سړی وجني یا ورته لاسو نسایا پټ پلو پټای کا یا ورته لاسو نسایا پټ پلو پټای کا کله ستا رخسار نه دی دا هم سړی وجني کله انتظار نه دی دا هم سړی وجني زیګو را پاسیږو خو کاروان په مخ کې بایو د ځینو خلقو ته د ژوند چلونه خایو او ترڅو به زنده‌باد او مرداباد د خان نواب وي ترڅو به زنده‌باد او مرداباد د خان نواب وي ترڅو به موږ د خان او د نواب کارونه ستایو نور بس وای خدای دې لیونی که شعرونه دغه شان حقدار اختیار نیازکا او دا تصویر ستایي ما پکې ځای کا زړه راته وایي دا سړی څوک دی ما چرته بیایي په خوب کې راشي ځان راته ښایي چې سحر پاسم بیا مې سودایي دې تصویر مړ کړم دا به د چایي تیاره شوه یو ترنم سره بلو بل ترنم وکړه ثواب پنیت وکړه یو سره وو سبزلی یو ترنم سره بلو دوره دا منیر دوره کلاړی دی کنه دا ته وایي کنه چې لکه زما غزل وایي خو تا داسې درته نه وایي چې و یو ترنم بلمو بو داسې درته نه وایي چې زما غزل وایي سینه په غب غب کې مې وویلې مکه و فما تجربه مکه وا چپ شه خالد سنگر عمر نه نو څه خورلې زنګړه ورته وی غوګ نه دا خو زه غلط شوم کنه مونږ ته څه پته غزل ستاره بل شي ته کوم بل وایا چې دا چيله لري کې چاله لیکي او کنه کیمرا کې بیا راځي شابه لري زری لري کار دیو کو اورې هیله شعرونه وایو بس شعرونه وایو ها